السلام علیکم زم تاسو ورو الرحمن بسم الله الرحمن الرحیم امید دی ټول به روغ جوړې یو داسې ویب سایټ تاسو به د هغې نه پیسې ګټئ ټیک شو یو داسې ویب سایټ در سره شریک کومه چې تاسو به د هغې نه پیسې ګټئ تاسو به د هغې نه څیزونه اخلئ کاپي کوئ به او په فایور کې یا په نورو مختلفو پلیټفارم باندې به هغه چې کوم دی خرڅوئ او بله دا خبره چې تاسو غواړئ چې موږ ته د یو ښه کوالټۍ والا یو پروفیشنل چې کوم ګرافیک ډیزاینر دی یا نور سکلفل خلک دی چې د هغوی څیزونه موږ په ډېر کم قیمت باندې واخلو نو تاسو د هغې نه اخیستی هم شئ ټیک شو د هغې ویب سایټ نوم دی انویټو ټیک شو نن به تاسو په دې ویډیو کې د انویټو ویب سایټ باره کې خبره کوم څنګه موږ د انویټو نه څیزونه اخلو په بل ځای کې به یې په ګران ریټ باندې خرڅوو موږ د انویټو نه ارزان باندې څیزونه اخلو او په ګران بل ځای کې خرڅوو ټیک شو په دې طریقې سره موږ د انویټو نه پیسې ګټو ټیک شو نو ویډیو پوره وګورئ ویډیو سکپ نه کوئ راځئ د لیپټاپ سکرین ته دوستانو د لیپټاپ سکرین طرف ته راغلو دلته کې موږ د ګوګل کروم کوله هم دلته کې زه په ګوګل کې لیکم زه ټایپ کوم انویټو مو سره دا یو ویب سایټ دی دا ما ټایپ کو او دا ما چې کوم دی نو انټر کو ټیک شو دلته کې ما سره دا اولنی چې کوم دی دا www.envato.com دا ما سره راغلی دا اولنی تاسو کولاو کوئ دلته کې ما سره دا envato.com دا کولاو شو انویټو کې هر قسم چیز هر قسم کریټیویټي کو ګرافیک ډیزاینینګ حواله سره دي کو د ویب سایټ حواله سره دي کو ایپس دي کو ویډیوز دي کو ساوندز دي هر قسم چیزونه دلته کې ملاویږي خلکو پروفیشنل چې کوم سکلز فل خلک دي هغوی خپل چیزونه جوړوي څو ګرافیک ډیزاینرز دي هغه ګرافیکس حواله سره چیزونه جوړوي په ایچ ډي هائی کوالټۍ کې په ډېره ښه کوالټۍ کې جوړوي او هغه دلته کې چې کوم دی انویټو کې اپلوډ کوي دا شان که څوک د میوزیک حوالې سره ایکسپرټ وي هغه چې کوم دی په هائی کوالټۍ کې چې کوم دی میوزیکس جوړوي او په انویټو کې اپلوډ کوي د انویټو نه غټ ویب سایټ بل نشته دی ټیک شو او بله خبره دا هم واورئ چې کوم خلک په فایور کې کار کوي او فایور کې مطلب بای سیل کوي سیز اپر کوي مطلب یو ګرافیک ډیزاینر دی هغه لوګوز جوړوي یا بزنس کارت جوړوي یا فلایر جوړوي ټیک شو نو بعضې خلک داسې هم دي چې هغې سره سکل نشته دی په فایور کې خپل ګیګ جوړ کړی دی د لوګوز باره کې یا د بزنس کارت باره کې یا نور چې کوم مختلفو سروسز دي ټیک شو هغه د هغه ځای نه چې کوم دی آرډر اخلي او په انویټو کې دلته کې سیز د انویټو نه اخلي او هغوی ته چې کوم دی خپل بایر له خپل چې کوم دی کلاینټ له ورکوي په ایچ ډي کوالټۍ کې ټیک شو دلته کې ارزان اخلي او دلته کې چې کوم دی نو ګران خرڅوي ټیک شو ټولې خبرې به کوو انشاءالله چې څنګه موږ د انویټو نه پیسې ګټو څنګه موږ انویټو یوز کوو راځئ د کار طرف ته ټیک شو دا ما سره envato.com دی شو دا د دې چې کوم دی هغه ویو ده ټیک شو دلته کې راځو دا بوړه چې کوم دی دا سر ته زموږ د ښي طرف زموږ سره چې کوم دی د اور پروډکټس په دې باندې کلیک کوم دې کې ما سره شپږ اپشنز دي انویټو ایلیمنټس انویټو مارکیټ پلیس اټ بای انویټو سټارټس پلس مکس کیټو او دا نو شنو کې هم دي ټیک شو زه اول په دې انویټو ایلیمنټس باندې تاسو ته لکه خبره کوم کلیک کوم چې موږ به د انویټو ایلیمنټس نه څنګه پیسې ګټو ټیک شو دا ما سره د انویټو ایلیمنټس پیج کولاو شو د انلیمیټډ کریټیو سبسکرپشن ټیک شو په دې کې موږ سره ویډیو ټمپلیټس دي ګرافیک ټمپلیټس دي پریزنټیشن ټمپلیټس دي فوټوز دي پونټس دي او ورډپریس باره کې چې کوم ویب سایټس دي یا د هغې چې کوم خبرې اترې دي پکې دي 3Ds سیزونه پکې دي رایلټي فری میوزکس پکې دي ټیک شو کاپی رایټس فری چې کوم ته موږ وایو ټیک شو لاندې پکې نور هم د مختلف کیټګریز دي ټیک شو اوس فرض کا موږ غواړو چې زموږ ویډیو ټمپلیټس پکار دي یا زموږ ګرافیک ټمپلیټس پکار دي زموږ فونټس پکار دي زه فرض کړئ فونټس باندې کلیک کوم زموږ فونټس پکار دي ټیک شو موږ به انویټو څنګه یوز کوو د انویټو چې کوم دی یوز کولو ټولو اولنی چې کوم دی خبره دا ده چې موږ به په انویټو کې سبسکرپشن اخلو ټیک شو د میاشتې چې کوم دی سبسکرپشن دی هغه تقریبا $16.50 چې کوم دی دا به تا د میاشتې چارج کوي په انویټو کې چې کله موږ د میاشتې سبسکرپشن واخلو ټیک شو لکه فار ایگزامپل د دې باندې کلیک کوم د پونټو یو سټایل دی
تاسو سبسکرایب ټو ډاونلوډ وهم ټیک شو. دا وګورئ چې د میاشتې چې کوم د دوی پلان دی د انویټو هغه $16.50 دی ټیک شو. چې تاسو کله په انویټو کې سبسکرپشن واخلئ په $16 باندې یا $15 باندې ټیک شو، تاسو به د میاشتې په غونډه میاشت کې تاسو مطلب څه هم ډاونلوډ کول غواړئ، که هغه د ویډیو باره کې دي، که هغه فوټوز باره کې دي، که هغه میوزیک باره کې دي، که هغه د ویب باره کې دي، تاسو هر قسم څیز د دې نه په میاشت کې ټوله میاشت تاسو د دې نه په HD په هائی کوالټي کې چې کوم دی ډاونلوډ کولی شئ ټیک شو. نو اولنۍ خبره خو دې دا ده چې تاسو به د سبسکرپشن اخلئ ټیک شو. د هغې نه بعد بیا به مونږ په دې شیز باندې څنګه پیسې ګټو ټیک شو. تاسو کله د دې د سبسکرپشن واخلئ، تاسو بیا چې کوم دی دلته کې راشئ د فایور ته، تاسو زه فایور ښیم دلته کې دلته ټایپ کوم فایور ټیک شو. دلته کې ما فایور ټایپ کو، زه فایور دا یو خیال کوله وهم فرض کا دلته کې ما ګیګ جوړ کړی دی په فایور کې ټیک شو. هغه د څه باره کې دی؟ د ګرافیک ډیزاینینګ باره کې دی. زه وایم چې زه دلته کې لوګوز جوړوم ټیک شو، او ما له لوګو جوړول نه راځي، ما څه د لوګو جوړولو څه سکیل نشته ټیک شو. ما په فایور کې ګیګ جوړ کړی ټیک شو. اوس ماته آرډر راغلی ټیک شو، ماته آرډر راغلی هغه په انویټو کې چې کوم دی د میاشتې هغه پیکیج اغوستی دی ټیک شو. ماته د میاشتې دپاره انویټو مکمل ټول کولاو دی ټیک شو. زه د دې کې هر څه ډاونلوډ کولی شم ټیک شو. دلته ماته آرډر راغلی چې زما لوګو پکار دی ټیک شو. دا وګورئ د یو لوګو په 3648 باندې جوړئ، او تاسو په انویټو کې چې کوم دی په $16 باندې تاسو غونډه میاشت کې دپاره هر څیز ډاونلوډ کولی شئ ټیک شو. هر څیز، که هغه د سټاک ویډیو باره کې دي، که هغه میوزیک دی، ساوند افیکټس دي، ګرافیکس دي، فوټوز دي، فونټس دي، تاسو د دې نه د میاشتې لپاره چې کوم تاسو پیکیج واخلئ، تاسو د دې نه غونډه میاشت چې کوم دی لګیا اوسئ، او په هائی کوالټۍ کې چې کوم دی څیزونه ډاونلوډ کوئ، او فری کاپي او چې کوم دی نو کاپي رایټس ټیک شو. هغه تاسو په خپل یوټیوب کې هم یوز کولی شئ، هغه تاسو په نورو مختلف ځایونو کې هم یوز کولی شئ ټیک شو. نو خبره مې دا کوله تاسو ته مطلب په فایور کې چې کوم دی آرډر راغلی، او تاسو مطلب د هغه شیز باندې نه پوهېږئ، تاسو د هغې سکیل نشته دی، انویټو کې چې کوم دی پیکیج اغوستی دی د میاشتې، تاسو دې نه هر څیز ډاونلوډ کولی شئ ټیک شو. دلته کې تا ته پیکیج دغه آرډر راغلی، دلته کې راشه په انویټو کې سرچ کا لوګو ډیزاین ټیک شو. دلته کې لوګو ډیزاین سرچ کا، دا وګوره لوګو ډیزاین ان ګرافیک ټمپلیټس ټیک شو. دا مې ووهو، دلته کې ما سره اوس په مختلف لوګوز راشي ټیک شو. تاسو دې نه بنای لوګوز چې کوم دی هغه په هائی کوالټۍ کې دې نه ډاونلوډ کولی شئ، او دلته په فایور کې ورکولی شئ ټیک شو. بله دا خبره دا تاسو لپاره هم یو ډېر ښه پلیټفارم دی انویټو چې کوم دی. خو تاسو مطلب یوټیوبران یا تاسو نور په آنلاین فیلډ کې کار کوئ، او تاسو دا شیزونه پکارېږي، یا تاسو ویډیوز پکارېږي، یا تاسو میوزیک پکارېږي، ساوند افیکټس هم پکارېږي، تاسو دې نه په ډېر کم قیمت باندې چې کوم دی اغوستی شئ او خپل استعمال کې راوستی شئ، یا په فایور کې خرڅولی هم شئ ټیک شو. نو دې طریقې سره موږ چې کوم دی د انویټمنټ پیسې ګټو. موږ دې نه شیز اخلو، د میاشتې کوم پیکیج به اخلو، او په میاشت کې چې کوم دی تاسو هر څیز ډاونلوډ کولی شئ، او هغه په فایور کې خرڅولی شئ ټیک شو، یا په نورو پلیټفارمونو باندې خرڅولی شئ، لکه فیسبوک کې چې کوم دی هلته اپر کوه چې آی ایم لوګو ډیزاینر، ته لوګو ډیزاینر نه یې، خو دې نه بس لوګو ډاونلوډ کوه او ته یې خرڅوه ټیک شو. ډېر اسان کار دی، دا دغې څه ګران کار نشته دی. او بله دا خبره چې په د انویټو کې کوم چیز ملاویږي هغه بل ځای کې نه ملاویږي. مطلب مې دا دی چې انویټو کې چې کوم ایکسپرټ دي، کم پروفیشن خلک دي، هغه چې کوم دی دلته کې کار کوي، خپل دلته کې کار اپلوډ کوي، او د میاشتې چې کوم دی هغوی پیسې ګټي ټیک شو. نو دې ځای کې چې کوم تاسو کوم شیز واخلئ هغه په هائی کوالټۍ کې تاسو ته ملاویږي ټیک شو. داسې کوالټي په فایور کې هم نه وي څنګه چې په انویټو کې وي ټیک شو. نو امید دی ویډیو مو خوښ شوي، که ویډیو مو خوښ شوي ویډیو لایک کړئ، زموږ چینل پشتو ګرو سره لازمي سبسکرایب کړئ د داسې نورو انفارمیټیو ویډیو لپاره. ویډیو کې به انشاءالله د یو نوې ویډیو سره د هغې پورې د لوی الله په امان.